نن په سخی پول سیمه کې د سخی پول پښتو ادبی ټولنې یو غونډه د یاور حیات سوز په مشرۍ کې وشوه چې پکې د شاعرانو ادیبانو نه علاوه د علاقې ظلمو او مشرانو هم ګډون وکړو. ملګرو، دا یو تانده او تازه ټولنه ده چې د خپل سیمې د پاره ادبی هلې ځلې کوي. په دې حواله ریحان افریدی انګازی ټی وی ته څه دارنګي وینا وکړه. ډیره مننه انګازی ټی وی کیس لالا سمر افریدی ټولنه پیله خو ډیره زیاته شکریا چې تاسو دلته راولو. بل دا دیر کوو پښتو ژبې خدمت کوو. د غونډې د جوړېدو مقصد خو صرف او صرف مونږه ابتدایي چې رښتیا خبره وي هغه مونږ شوق وو چې دلته په زخی پول کې داسې ملګري مونږ سره ادبي شته چې هغه مشاعرو له نشول تلی هغو په مشاعرو کې یعنی یو شرم یې محسوسولو یا یې تجربه نه وه او ډېر زیات وو. نو ما دا ضرورت محسوس کړو چې دا ټول راټولول په کار دي. نو د پښتو د ژبې یو خدمت به مو شي وسره وسره چې کوم دی دا شوق به مې مونږ پوره شي. همداشان د دې غونډې او مشاعرې په حواله د ملاګورو د سیمې خوږ ژبې شاعر معاذ ملاګوري انګازی ټی وی ته ووي. بسم الله الرحمن الرحیم. کیسه دا داسې خبره ده چې د سخی پول ته ما سوچ وکړم د ملاګورو د جم د باړې د پېښور او که د دې لرو برو تر د هره طرف وکتل شي دا یو منځ دی. نو ما دا محسوس کړل چې که په دې منځ کې مشاعرۍ او رابطه ارتباط د لرو برو غونډو سره او تګ را تګ نو دا داسې یو مرکز دی چې دې ته د هره طرفه خلک هم راتلی شي. او بل ما وکتل چې دا کسان په مشاعرو کې غیر حاضر وو خو په سوشل میډیا د دوی شاعري فعاله وه. نو کوشش مې وکړ ریحان افریدی سره، ریاض مرشی نواری سره، بختیار تصور صاحب سره چې همدا خلک دي دوی له داسې چت ورکړی شي چې دوی راټول شي، دوی له یو جذبه ورکړی شي چې دوی راټول شي په شریکه شاعري وکړي او د دوی د شاعرۍ نه خلکو ته ګټه حاصله شي. صرف تر د سوشل میډیا د دوی شاعري پاتې نه شي، د دوی شاعري ویلی شي چې په همدې طریقه په سیمه کې ادبي ذوق او هلې ځلې زیاتېږي. نو ځکه د دې ټولنې سرپرست وطن شینواری انګازی ټی وی ته دا شان وینا وکړه. خدمت آئے پښتو ادب خدمت آئے او ما دلته وی دلته مختلف لهجی دي، ملاګوري، اکیردي، پېښوري، شینواری، مومند. نو دا ډېر عام ځای وو د دې خلکو راغونډېدو لپاره او بل هر چا ته لنډ دی، ډېر اسان راتلی شي. او ولا چې بس بنیادم هم خوښ دي چې څومره سره اتفاقي او ادبي ټولنه یو خدمت یو شاعري نو مالا ډېر خوند دی. هم په دې موقع د دې محفل صدر سوز افریدی هم د دې محفل په حواله انګازی ټی وی سره خپل خیالات شریک کړل. سمر سے پہلا خو انگوزی ٹی وی ڈیرا مننا چھ تو سوار ضلع رسے گو اسے دبی میں فلنا چوی نن مجلس تھا سو وہ کا تو زب دا مشاعرہ کے صدر میں فل وم یقیناً چھ خز یار دئی حمزہ بابا ہم ملی چار زی کے ٹولنا شی او مطلب دے پختو دے پر مختگ دے پارا شاعران نو ٹولی گی دل تے ونے میں ٹولنا جوڑا شی و سخی بولا دے بی جرگا غیلا مونږ راغلی وو مشاعره کې شرکت وکړو، ډېره مزه یې وکړه. او خا مونږ په خپله ټولنه جمرود پښتو ادبي زلمی ټولنه چې دغو څومره ټولنې که په باړه کې که په جم کې مونږ سره کوشش هم دی چې یو بل لاړ شو، یو بل سره کینو، یو بل واورو. دا و د نن ورځ رپورټ. کیس افریدی، انګازی ټی وی، سخی پول.